دا زما خپل خوشي عادت زه یې وخوړمه دا زما خپل خوشي عادت زه یې وخوړمه یو د دروغو محبت زه یې وخوړمه زما مثال خو په یو شاړه کې د مړ څاروي و زما مثال خو په یو شاړه کې د مړ څاروي و د چا چې څومره ضرورت و زه یې وخوړمه بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو السلام علیکم د ادبي چینل نه د ستاسو ورور ستاسو ملګری انضمام خان یو وارې بیا د یوې نوې مرکې سره راغلي یو د اکبرپوره ژبه د اودزۍ علاقې ته سهیل باران صاحب خواله چې په پروګرام کې تی خوندور شعرونه ریکارډ کو تاسو سره په دغه شیشه باندې در پرزو کړو نو بالکل راغلی یو را سره په دې خپرونه کې ناستې کوي سهیل باران صاحب چې یو ځوان فکر او زلمی شاعر نو ډېر وخت مو نه اخلم راځي چې په شریکه ورته په پروګرام کې هرکلی ووایو سهیل باران صاحب په پروګرام کې درته هرکلی وایو السلام علیکم وعلیکم السلام ډیره مننه ستاسو د کیمرمین او ستاسو د پوره ټیم چې تاسو خپل قیمتي وخت خو موږ له راغی ډیره مننه مو کوم ډیره مننه سهیل صاحب په پروګرام کې به درنه پوښتنې هم کو ورسره به درنه خوندور شعرونه هم اورو خو ټول نه لومبی را سره خپل غزل دوی نو هغه را سره شریک کړي نو ډیر به خوشحال شو ولې چې زه سره به غزل شریک کړم چې په داسې حال دا زندگی تیروم په داسې حال دا زندگی تیروم سمه په سوال دا زندگی تیروم په داسې حال دا زندگی تیروم سمه په سوال دا زندگی تیروم ورته مې سترګې وي چې اوس به راشي ورته مې سترګې وي چې اوس به راشي داسې هر کال دا زندگی تیروم کیدای شي نن راته جانان ووایي په دغه خیال دا زندگی تیروم کیدای شي نن راته جانان ووایي په دغه خیال دا زندگی تیروم او کله مې یو خوا کله بل خوا وړي کله مې یو خوا کله بل خوا وړي زه خو پټال دا زندگی تیروم او سهیله زه د مړ تصویر په شان دی سهیله زه د مړ تصویر په شان دی بس په دیوال دا زندگی تیروم ډېر ښکلی یقینا خوندور شعرونه سهیل صاحب د شعر لیکو مو کله نه شروع کړی دی په دې خو راته لږه رڼا واچو شعر ډېر وخت نه لیکلو کول خو جي خو باقاعده چې کوم باقاعده طور باندې چې کوم شاعري ما صحیح شاعري شروع کړو هغه ما به 2017 کې شروع کړی دی چې 2017 نه لګیو چې شعر لیکو غزل لیکو ډېره ښه ده سهیل صاحب په پښتو ادب کې خو ډېر زیات صنفونه دي نو تاسو کم صنف ډېر لیکلی دی زیاتره خو چې غزل باندې تم زیاته توجه ورکړی چونکې غزل سره مې ډېره مینه هم ده غزل مې خوښ هم دی نو زیاتره غزل ته مې زیات توجه ورکړی ډېره ښه ده او په پروګرام کې به درنه نورې پوښتنې هم کو چې کومې پوښتنې را یادېږي درنه به کوو خو ورسره به درنه شعرونه هم اورو ملګري به هم دغه تمه لري نو بالکل خپل غزل را سره هم شریک کړي بل غزل به سره شریک هم دي چې ښه بې حسابې په چکونو خلاص کو ښه بې حسابې په چکونو خلاص کو لکه ثواب په چکونو خلاص کو د محبت کیسو نه ډک و ځکه د محبت کیسو نه ډک و ځکه هغه کتاب په چکونو خلاص کو او ما ورله خپل زړګی تحفه کې ورکړو ما ورله خپل زړګی تحفه کې ورکړو لکه کباب په چکونو خلاص کو هغه چې ما ورله کمسو کې کېښو هغه چې ما ورله کمسو کې کېښو هغه ګلاب په چکونو خلاص کو چې شرمېده را مخامخ شو راته چې شرمېده را مخامخ شو راته نو خپل نقاب په چکونو خلاص کو سموده پس یې سهیل ولیدلو سموده پس یې سهیل ولیدلو خانه خرابې په چکونو خلاص کو ډېر ښکلی سهیل صاحب د پروګرام کې به را سره بل غزل هم شریک کوي نو ډېره مننه به مو کوم ولې نه جي یو غزل به سره بل شریک هم دي چې ماله چې یار خواله راشي دومره زما بخت نشته ماله چې یار خواله راشي دومره زما بخت نشته مرګ هم راله نه راځي مرګ سره هم وخت نشته دا د جانان کلی دی خیر دی ډډه شه دا د جانان کلی دی خیر دی ډډه شه کاڼو باندې سر کېده دلته کې بالښت نشته سر مې په تلي کېښې ځان مې په سل ځل قربان کړو سر مې په تلي کېښې ځان مې په سل ځل قربان کړو ما نه محبت کې ګورې بل سړی څوک سخت نشته او ته کوې بادشاه یم نو د خپل کلي بادشاه به ته کوې بادشاه یم نو د خپل کلي بادشاه به دا د جانان کلی دی دلته تاج او تخت نشته نن د دروازې شاته محفل کې سم حیران شوم ورته نن د دروازې شاته محفل کې سم حیران شوم ورته ډېر مې ویاد شوی دی نن سهیل کمبخت نشته ډېر اعلی سهیل صاحب په نن وخت کې د شاعرانو نه څه ګیله لرئ
ګیله خو شاعرانو نه هېڅ ګیله نشته دی خو یو خبره به داسې وکړم چې شاعرانو له مرګور له پکار دي ټول چې څومره شاعران دي که څوک هغه مشهور دي او که څوک اوس اوس شروعات کړی که چا کال دوه کېږي که چا 3 کاله کېږي د چا به 20 کاله چا 50 کاله شاعري کېږي ټولو له پکار چې ټول یو بل ملاتړ وکړي دا نوي شاعران چې کوم راځي نو دی به هم د دې غټو شاعرانو نه څه زده کوي نو دی به مخکې ځي که نه ډومبۍ پوڼۍ باندې وخت پایږدي نو اخرۍ ته به رسي که نه داسې خو نه ده چې مونږ به راځو ډایرکټ به داسې څیزونه وایو چې هغه به د چا په سوچ کې هم نه وي مونږ به دې غټو شاعرانو ته ګورو اینه به زده کړه کوو نو مخکې به ځو نو دی له پکار چې مونږ له سپورټ راکړي ټول او دا دې نه وایي چې یاره دا پلانکې شاعر نوی شاعر راغلی دی داسې کوي دی هغسې کوي د دې شعر داسې و د غزل هغه دا به ټیکوي دا به مونږ له څوک ټیکوي همدا غټ شاعران د دوی په امید او د دوی په تمه باندې مونږ هم ناست یو چې دی مونږ له سپورټ راکوي ډېره ښه ده ښه سوچ دی سهیل صاحب پروګرام اخیره کې را سره خپل یو غزل شریک کړئ نو ډېره به ښه به در سره شریک کړم جي چې د غزل نه مخکې به یو څو شعرونه درته ووایم جي چې راته لګیا ده بیخي نه چپ کېږي راته لګیا ده بیخي نه چپ کېږي مړه سم پنډې د ګیلو روړی دی راته لګیا ده بیخي نه چپ کېږي مړه سم پنډې د ګیلو روړی دی اخر یې دا ویلي دې ستړی دی کوم اخر یې دا ویلي دې ستړی دی کوم چې څوک مې هم په دې اوږو روړی دی او چې چېرته غم ګورې په سر کې ورته چې چېرته غم ګورې په سر کې ورته ای دا سهیل جوړې اوبو روړی دی غزل د سره شریکوم چې محبت نو وفت و یو وبا به راپسې وه محبت نو افت و یو وبا به راپسې وه ای جانان خو نو مړه یو بلا به راپسې وه لیونی دی چا ویل سم دی چا ویل دا څنګه انسان دی لیونی دی چا ویل سم دی چا ویل دا څنګه انسان دی مړه کلي کې قسم دی غوغا به راپسې وه چې غریب شوم نو قسم دی د خپل سوری رانه تښتي چې غریب شوم نو قسم دی د خپل سوری رانه تښتي چې دولت به نو مړه د دنیا به راپسې وه ډېر ښکلی دا یو ځل بیا ووایه مننه کوم چې غریب شوم قسم دی د خپل سوری رانه تښتي چې دولت به نو مړه د دنیا به راپسې وه لوټې کاڼي ګزارونه او سیرې مې ګریوان و لوټې کاڼي ګزارونه او سیرې مې ګریوان و دا د کلي ماشومان او خندا به راپسې وه اچانک به یې یارولم اچانک به یې راویښ کړم اچانک به یې یارولم اچانک به یې راویښ کړم نه مې وهم نه ګمان خپله ساه به راپسې وه ازاري وم زه سهیل خو یو بوډۍ مور مې ژوندۍ وه ازاري وم زه سهیل خو یو بوډۍ مور مې ژوندۍ وه د مرګ خوله کې به ژوندی وم یو دعا به راپسې وه ډېر ښکلی سهیل صاحب ډېره زیاته مننه هم کوو چې له دومره مصروفه ژوند نه مونږ له وخت راوویستو نو یو جهان مننه پروګرام اخیره کې مینوالو له څه پیغام ورکول غواړئ نو بالکل جي ستاسو هم جي ستاسو د پوره ټیم ډېره مننه چې تاسو د خپل قیمتي وخت خو مونږ له راغی او میسیج به زموږ سی خو بس دا میسیج به ټولو له ورکوي چې په خپل هم خوشحاله اوسئ بل هم خوشحالي ته پرېږدئ چې چا سره ښه نشئ کول نه بد مه کوئ د بل سړي خپې والو کوشش بیخي مه کوئ ډېره زیاته مننه خپل رور انضمام ما سره کیمرامین احتشام خان له ورکړي اجازت د لوی الله په امان